وي جرند دي د پلار د خو په وارده جرند دي د پلار د خو په وارده نمبر بده راځي کنه صبرې کې د غلارده سر جی کما جرند والو دا غا اړه بڑا سکو یو اه تر وته نو غوی مونږ ته وی جذبه تاسو سره شریم شریک کم د دې جرند حواله سره ناراضي چې د دوی کم خوګه او اړه پوری شاعری دا چې غا مونږ او تاسو واورو اوکې مینوالو زه به تاسو ان شاء الله لکه بدی دغه باندې گفتگو باندې اظهار کوم لکه دوی چې کم لکه دلته دغه تراغلی نو سر شکریا دا کوم او زه به تاسو چې تاسو چې کم دی نو لکه یو دوه اشعار ویم د ژرندې په باره باندې تاسو لکه دا واورئ یو دوه پلونه غټ غټ په دې ژرندې لګېدلي یو دوه پلونه غټ غټ په دې ژرندې لګېدلي تاویږي دا پلونه او اوړه جوړېږي سمبدي په خټ کې دي کودرو کې یو خړ ډې مزیدار په خټ کې دي کودرو کې یو خړ ډې مزیدار دا خړ چې کله بیګي نو دا بیګي پر رفتار ابشار پکې جوړ شوی قدرتي غونډې ډېر ښکلې ابشار پکې جوړ شوی قدرتي غونډې ډېر ښکلې چکر لچې سوکراشي دلته خامہ هاراغلې دا جرند د ماشين نه ډېر ښه د خاصې نشته دا جرند د ماشين نه ډېر ښه د خاصې نشته ماشين خو تشتاوان نه پتاوان کې ګټ نشته ماشاءالله ماشاءالله او یقینا ډېر زبردست او اثر کن او خسته الفاظ دوی را جمع کړی و چې هغه تاسو ته ویل نور شریکول غواړي یو شیر دوه کو نور د سه اکسترا درزینو خیر هغه م شریکول شي به غیر د دې جرند نه خپل مینوالو سره تاسو لکه خپل اظهار کول شي اج مونږ اظهار کول شو خو لکه لکه افکا د دې شیر چې کوم اخیری هغه مصری دی نو ډیر زیات زبردستی خسته دی زړه راخون کی دی نو هغه دوینه لګه پاغه ټایم باندې لګیر شو نه هغه وستا سره شریکول غواړي و یقینا ډیر زیات قسط دی نو تاسو واوري مینوالو هغه اخیری درې کړي په سیدا دی چې او بچی را غورځي یخ کاری خود ملغه لري او بچی را غورځي یخ کاری خود ملل غیرری مزت نه دا واخل شاه بزر کو ملګری زه سلمان خو بدی جرند کی یو مزدور یم لګیدلې زه سلمان خو بدی جرند کی یو مزدور یم لګیدلې کدانی وی تارا وړی يم خامہ خابد لیدلې او لکه مشران دا متل کوي وې جرند د پلار د خو پوار دا جرند د پلار د خو پوار دا نمبر بده راضی کنه صبرې کې د غلار دا ماشاءالله ډیره خسته خپل زبردست غزلی وی و چې جرند د پوار دا و چې جرند د پلار دا خو پوار دا او دې ته خسته خپل لار د تاسو دراتلې شي د زې چې کم دې خټ کلی کو درته هر ټیم دا اویلیبل وی ډیر زبردست خوش اخلاق الک دې سره تاسو ملاقات وکړو تاسو ته پته ولي والسلام الله مباد ساده.